خوشحاله زمریه. بس دا بټنه کېکاږه او د هغوی کار ختم کا. وروسته به د هېواد په هر ځای کې هرې تابلو کې به ستا انځورونه وي. ته زموږ د موخې رښتینی اتلې زمری یې. ورځ په خیر امیر صاحب. ورځ په خیر. मोरे मोर जाने زویا بردانا قربان دي شم زوی جانا اهلا لگا خوروا وستگرانا صبر وکا خپل ژوند خو دې تباه کړه د هغه ژوند مه تباه کوه زوی مې پرېږده بردان سره داسې مه کوه د خدای لپاره زویه ګرانه وایه ترورې ووایه امیر صاحب زه دوه زامن لرم یو یې لاړه د کوم چا په خوله ترهګر شو څو کاله کېږي چې نه مې دی لیدلی اوس هغه ترهګر زوی مې زما بل زوی له خپل ځان سره بوته هیله کوم خدای ته وګوره زما زوی وژغوره مشر زوی نه مې کومه هیله نه لرم خو کوچنی زوی مې وژغوره امیر صاحب د خدای لپاره هیله کوم ارامه اوسه راځه دلته کښېنه ترورې ارامه اوسه سمه ده زوی دې څوک دی نوم یې څه دی دا زما دوهم زوی دی بردان دی خو نه پوهېږم چې چېرته دی هغه یې ځان سره بوت امیر صاحب هغه وژغوره هیله کوم لیکل او لوستل دې زده دي کومه خبره نه ده دا واخله په دې شمېره ماته زنګ ووهه سمه ده مندرسه ووایه امیر صاحب پیدا کړه چې دا ترور څوک دی او څه کاره ده ملګرو ته ووایه چې پته یې پیدا کړي سمه ده امر مو پر ځای کېږي امیر صاحب خدای دې له تا
تاسو 22 څخه مرکز ته غږ نه اورئ. خدای دې خیر درکړي. 22 څخه مرکز ته زما غږ اورئ. زه یم مشغوله. وای وروره وای زما دې ملګري ته وګوره د انقلاب لپاره اوښکې تویوي. افسوس دې ستا په دې حالت. لور جانې ولې نه له شهید شوي افغان نه پاتې شوی شي ملګری دې لاړه هله ته هم لاړ شه زما پلار همداسې راته ویلي وو هله لاړ شه زویه په مخه دې ښه راشه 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 ته د نجیب کاکا نه ښکلی وې د نجلۍ څومره ښه شعر ولوسته تا خو نیم شعر په یاد کړی و د وارخطای نه نور شعر مې هېر شو خیر دی لورې صبر وکړه چې ستا انځور واخلم خو داسې نه کېږي لږه وخانده وګوره پلار جانا ماشاءالله دې وي پته وای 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 ماشاءالله دې وي څومره ښه شعر یې ولوسته د نظره دې نشي دا ونیسه راشه لورې زه وزلې ورباندې آیت الکرسي وایم چې د نظره نشي بسم الله الرحمن الرحیم زه ستا ستاینه نه کوم ځکه چې د ستایلو په کلمو کې نه ځایږي خوب دې په ځان حرام کړی ځان دې په ګواښ کې اچولی د هېواد لپاره یوې تیارې شپه کې شهید شوې او خپل مولا ته ورسېدې څومره زر راغلی ځوانه او څومره زر بېرته لاړې ته شهید شوې او موږ دې په غم کې پرېښودو د یوې میاشتې لپاره ای خدایه څومره لمرونه ډوبېږي ای عسکره ولې خاندې د خپلې خاورې ساتلو د لپاره شهیدانو لپاره باید ونه ژاړو څومره ښه ده که نه له دې ستونزمن ژوند نه ژغورل شوي دي او بلې نړۍ ته یې پرواز کړی او زموږ لاس موږ دلته اوس هم په جنجالونو کې اخته یو خدای ته ډېر ما ته وګوره که شهید شوم ما پسې ونه ژاړي ولې داسې خبرې کوي خدای دې نه کوي هیڅ همداسې مه ووایه توبه توبه راشه مور جانې ګرانه زویه ښه مې ولوسته هو ډېر ښه زینب څنګه یې ژوندی اوسې نجیبه وروره دلته راشه ماشاءالله زوی دې ډېر ښه شعر ولوسته ټوله شپه ویده نه شو چې شعر له یاده کړي څنګه یې څه کوې وګوره وروره دا شیان مې جوړ کړي دي والا په دې کارونو ډېر نه پوهېږم خو ډېر ښه ښکارېږي نور څه کوې زینب هېڅ څه به وکړم وروره ژوندی تېرېږي مندو څومره وخت کېږي چې شهید شوې 11 میاشتې ښه نو ته څه کوې کوم څه ته خو اړتیا نه لرې خلکو کره صفاکارۍ ته ځم وروره اوس مې زوی ښوونځی هم پیل کړی باید ډېر کار وکړم ته خلکو کره صفاکارۍ ته ځې نه داسې نه کېږي تا ته باید یو بل کار پیدا کړم زینب نور کار نشته وروره اوس همدا ښه کار دی ستړی کوونکی دی خو کور ته وخت پیدا کولی شم
ته له لیسې نه فارغه شوې وې که نه؟ هو وروره. سمه ده. ته دې دلته خپله شمېره ولیکه، زه به هڅه وکړم. سمه ده وروره. نجیب مدیر صاحب سلام. سلام رانه مېرمنې، په خیر راغلې. ډېر ښه محفل دی، خوښ مې شو. کېږي چې یو څو انځوره واخلم، د ځای نه به ښه خبر جوړ شي. رانا جانې، دلته ستا لپاره کوم خبر نشته. که ته غواړې یو ځل شاوخوا ته وګرځه، کیدای شي کوم څه دې خوښ شي او وایخلې. داسې به د شهیدانو له کورنۍ سره مرسته وکړي. مهرباني وکړه وروره، ومې لیکله. تیموره دلته راشه. ووایه مدیر صاحب. ناوخته دې کړه. هغه مدیر صاحب د مطبوعاتي غونډې په اړه مې کار کاوه، ځکه لږ ناوخته شوه. زه بخښنه غواړم. امیر صاحب تاسو ته راوړم. نه ژوندی اوسې نه یې غواړم. د سبا غونډه څو بجې ده؟ 2 بجې ده که نه؟ هو امیر صاحب. څو بجې دي؟ دو بجې. ته ساعت نه لرې؟ پرېږدئ، زما ساعت هم خراب دی. امیر صاحب ته نن خفه ښکارې. نه خفه نه یم، یوازې پرېږدئ. کاکا څه؟ د چاکلیټونو اودانه راکولی شي کاکا؟ سمه ده. هیله کوم کاکا اودانه راکړئ. سمه ده، درکوم یې. واخله. مدیر صاحب ماته اجازه راکړئ چې لاړ شم. د مطبوعاتي غونډې لپاره باید ځینې دوسیې چمتو کړم. سمه ده؟ ښه وخت ولرئ. ښه وخت. که ورو ورو موږ هم لاړ شو ښه به وي. مېرمنې به مو وروسته راشي. سمه ده امیر صاحب. کاکا دا هم راکولی شي؟ سمه ده. وخت. مننه کوم کاکا. راونیسئ، ونه خوځېږئ. لاسونه دې پورته کړه. پورته کړه. لاسونه دې پورته کړه. ونه خوځېږئ. پورته کړه. ما دا سړی کوم چېرته لیدلی؟ لرې شئ، لرې شئ. څه خبره ده؟ ما پسې راشه. بیړه وکړئ، بیړه وکړئ. 45 مرکز ته. یو شکمن کس په ټیکسي کې شمال خواته وتښتېده. پلار جانه زه تا سره ډېره مینه لرم. عایشې جانې
تاسې اوس موږ ته لږ وخت راکولی شئ؟ سمه ده راځه. مندرسه څه خبره ده؟ امیر صاحب څو کاله مخکې چې ما د ترهګرو ضد ډله کې کار کوه یو کس مې نیولی و. لږ مخکې مې د هغه په څېر یو کس دلته ولیده. ما پرې شک وکړه. کیدای شي تېروتې اوسئ. نه امیر صاحب که بې ګناه وی ولې به تښتېده. ډېر وډار شو چې اوس برید ونه کړي یا هم کوم بام ته چاودنه ورنه کړي. په څنګ کې زما لور اسرا هم ولاړه وه. له مرکز نه کوم خبر شته؟ ټیکسي پیدا کړې خو هغه سړی مخکې له ټیکسي نه ښکته شوی. چا نه دی پیدا کړی. واخلئ ډېر ښکلی دی. دلته خو امنیتي کمره نشته دا که په نه؟ څو دی؟ په 100 روپۍ. سمه ده. باکس او جمپر دې ډېر ښکلي دي. حالا پورته شه. زرکه ورځه. هو امیر صاحب همدا دی. د هغه کس مخ خو سم نه ښکاري. کومه بله ویډیو نشته چې مخې سم ښکاره شي؟ د دې کس په اړه تر ټولو واضح ویډیو همدا د امیر صاحب. خېټه یې راته ډېره غټه ښکاري. هرومرو به یې ځان پورې بم تړلی وي. همداسې ده. راځه چې ځو. اوس راته ووایه بې شرفه. بټنې ته مې فشار ورکه. قسم کوم چې فشار مې ورکه خو چاودنه یې ونه کړه. کار یې ونه کړه. ډارنه رزیله بې شرفه. پاڅېږه پاڅېږه. ډارنه. او دا څه حال دی؟ ستا ستونزه بل څه ده که نه؟
لاس دې راکړه. څه کوې؟ اوس نو یوازې هم لارې نه بلکې د وینې ورونه هم یو. جمالې په تا څنګه باور وکم؟ مونږ ورونه یو وروره. زما دا کارونه نه خوښېږي. مور پسې مې خفه شوی یم جمالې. څه؟ غواړم چې له دې ځای نه وتښتم. ته څه وایې ملګري یا ماشوم خو نه یې؟ موږ دلته څه وکړو وروره؟ ها څه وکړو؟ تا تر اوسه فکر کړی دوی به سبا یا بله ورځ موږ د خلکو وژلو ته ولیږي؟ که هغه وژل شوي کسان ستا خور یا د کورنۍ غړي دي وي، یا هم یوه ورځ لږ فکر وکړه کېدای شي یوه ورځ موږ دوی وپلوري، په بې ځایه خبرو مو غولوي، زموږ ژوند تباه کوي ملګريه. که ته د دې خلکو په خبرو باندې باور کوې ملګريه، بیا خو ته ماشوم یې. زه هم له دې کارونه ستړی شوی یم، خو وروسته به په دې اړه خبرې وکړو. دا خبرې د زموږ ترمنځ پاتې شي. اندېښنه مه کوه، موږ اوس ورونه یو وروره. قدرمنو لیدونکو، د هر ورځې په تېرېدو سره هېواد کې نوې پېښې رامنځته کېږي. پرون شپه د هېواد ځینو دښمنانو له غیر قانوني وسلو څخه ګټه واخیسته او په 2 قهوه خانو یې برید وکړ. په دې بریدونو کې زموږ 12 هېوادوالو ته مرګ ژوبله واوښته. چا چې دا کار سرته رسولی، هغوی تر اوسه هم د امنیتي ځواکونو لخوا لټول کېږي. زموږ 12 ټپي شوي هېوادوال په روغتونونو کې بستر دي. د هغوی حالات د اندېښنې وړ دی او ستاسو دعاګانو ته اړتیا لري. دا و د دې مهال ما زوی له دې بېرحمه ظالمانو نه وژغورله یا خدایه. خلفه کړې ده. بسم الله، خیر به وي انشاءالله. هاي بردانه زویا، هاي زما زوی جانه. مور جانې، هله لاړ شئ، نه غواړم چې ومه وینم. ځئ لاړ شئ، هله زر کوئ. سیرو وروره، لاړ شه، نه غواړم چې خبرې وکړم. سیرو وروره ډېره مهمه خبره ده. څه شوي دي؟ یوه خبره مې کوله. څه دې ویل؟ لیونی شوی که څنګه؟ اوس نه کېږي، وروسته راشه. خو ډېره مهمه خبره ده. سمه ده، هله ووایه. زموږ په منځ کې یو خاین شته. خاین؟ څوک دی؟ باردان. ځه ورک شه، هله.
عاقفه عاقفه نازه عاقفه نازه سمه ده آرامه اوسه پورته شه سمه ده نازه وزغمه ګرانې لږه لاره پاتې روغتون ته دې رسوم لږ نور هم وزغمه د چا په اړه دي چې ویلي و همدا دی؟ هو امیر صاحب عاقف ګندوزال له ارزرم نه دلته بدل شوی دی په شمال کې هم کار کړی په ارزرم کې زما یو ملګري راته وویل چې ډېر تکړه او با احساسه سړی دی خو څه؟ زما ملګري راته وویل چې له هغه سره یو ځای کار کړی ویل چې عاقف نومی کس څنګه یې ووایم ویل چې هغه د ډار احساس له لاسه ورکړی یعنی هغه له هیڅ شي نه ډار نه لري ډاکټر چیرته دی ډاکټر ته غږ وکئ ډاکټر چیرته دی وایم غږ وکئ باید هم دا اوس لاړه شي سمه ده اغلې لږ ارامه اوسئ اغلې ښاغلیه ډاکټرې میرمن مې امیندواره ده ناڅاپه بېهوشه شوه ډاکټر سره مو مشوره کړې موږ نوي استانبول ته راغلي یو ډاکټر دلته نشته هیله کوم ورباندې پام وکئ سمه ده لږ ارامه اوسئ ښاغلیه دا بیړنۍ برخه ده ټول ناروغان په همدې حالت کې دي زر یې هغې کوټې ته ویسئ زه هم درځم زوی جانه راشه ډوډۍ دې وخوره ژوندی اوسې زما زوی جانه کښېنه زوی جانه ته ډېر وږی شوی که نه 2 ورځې کېږي چې مې نه دي خوړلې مورې له دې ځای نه باید لاړ شو ماما دې کرم یا هم ترور کرمې زه نه پوهېږم زویه نه پوهېږم ښه نو تا دې هغې ترور په اړه څېړنه وکړه چې سهار راغلې وه ملګرو مې سهار کور ته رسولې وه ویلې دي چې مشر زوی ډېر وخت کېږي چې د سازمان غړی دی او کوچنی زوی هم د خپل ورور لخوا تختول شوی پوهېږئ چې ورور یې څوک دی هغه کس چې نن سهار ما د پولیسو په جامو کې ولیده سیرو کاسا که رښتیا ووایم زه لږ شکمن شوم مور یې هلته وه خپله هم هلته و هغه هم په یو وخت کې دوی به سره لاس لري عادي وګړي او ترهګر باید له یو بل نه جلا کومندره سه فکر نه کوم چې هغه لاس ولري یوازې د خپل اولاد په درجړې د مندرې سه البته دا یوازې زما خپل فکر دی
خانو دا ښځه کوم خپلوان څوک نه لري؟ خپله یې وویل خاوند یې مړ شوی امیر صاحب په استانبول کې 3 ورونه لري نور خپلوان نه لري. پوه شوم. اوس هغه ښځه خوندي ده؟ دروازه خلاصه کړئ خلاصه کړئ دروازه خلاصه کړئ که نه نو ماته مې په خبره پوه شوئ. دروازه خلاصه کړئ زر کوئ ومې ویل چې دروازه خلاصه کړئ. سیرو خدای نه وډاشه زویه داسې مه کوه داسې مه کوه زویه. راځه مورې. د مور نازولیا تا فکر کړی و چې له مانه به وتښتې ها؟ د نننې پیښې زه لږ اندېښمن کړم که په رښتیا ما هم دا خبره وینم. هو امیر صاحب په اسانۍ وژغورل شو. امیر صاحب ووایه. بخښنه غواړم موضوع بدله ده خو بیا هم کولی شم یوه پوښتنه وکړم؟ ولې نه ووایه. 2 ورځې وروسته زما او د عایشې د واده کلیزه ده. رښتیا څو کاله وشول؟ 8 کاله. ستاسو خو لږ وخت کېږي. هغه امیر صاحب څو ځلې مې دا نیت کړی و خو هیڅ کله بریالی نه شوم. غواړم د خپلې مېرمنې لپاره یو ځانګړی شی واخلم. ډېر ښه یې راسره کړي. وا مندرسه دا ته څه کوې؟ که ته یې ورته واخلې زما مېرمنه به یې هم مانه غواړي. داسې نوي رواجونه مه راوباسه د خدای لپاره. او ته یو عادي مامور یې ډېر عاید نه لرې. د کریډټ کارت په وسیله یې اخلم. څو قسطه کېږي؟ وګوره ما ته د کریډټ کارت نوم مه اخله مندرسه. پوهېږې چې تېر کال زموږ څو ملګرو د کریډټ کارت د پور ادا کولو توان یې نه درلوده ځان وژنه یې کړې. نه امیر صاحب خپلو لګښتونو ته ډېر پام کوم. غواړم ووایم چې تاسې سره یو ځای لاړ شم. ستاسې انتخاب ډېر ښه دی. سمه ده څه وخت لاړ شو؟ سبا وخت لرئ امیر صاحب؟ سمه ده. په خیر راغلی. خیر اوسې. عایشې جانې واخله. ډېر دې خوشحاله کړم عایشې. اوس مې له هر وخت نه ډېر دې ته اړتیا درلوده. یو ګیلاس ګرم او خوندور چای. دارو دیشه اجازه راکړه چې له کلونو وروسته خپل کار وپېژنم. هو رښتیا وایي څو کاله تېر شول که نه؟ ساعت څو بجې دي؟ یوه شېبه چې ویې ګورم. هو ښکاري ډېره ناوخته شوې ده. هو ډېره ناوخته شوې. نن دې څه وکړل؟ نور به څه وکړم خپله پوهېږې. تاسو څه وکړل؟ نور به څه وي ته پرې نه پوهېږې. زما خوږه لور ویده شوې ده. هو پلار ته یې په تمه وه خو وروسته بیا خوب ورغی. نه نه یم ویده شوې. وای زما ګرانه لور نه ده ویده شوې. هله راشه. ویده شوې وم ستا غږ مې واورېده بېرته راویښه شوم پلار جانه. ای زما د ګرانې لور خوب دومره حساس دی. یوازې هغه وخت راویښېږي چې خپل پلار پسې خفه شي. زما ګرانې لورې یعنې کله چې پلار پسې خفه شي بیا راویښېږي؟ داسې ښکاري چې د پلار په لیدو زر خوب هم ورځي.
د پلار په غېږه کې ډیره آرامه وي ځکه زر خوب ورځي. مزه پلاره مزه پلاره. بله بله امیر صاحب زما زوی وتښتاوه ویې تښتاوه. صبر وکړه ته څوک یې؟ ما ته خو مو خپله شمېره راکړې وه. امیر صاحب د خدای لپاره له موږ سره مرسته وکړئ. د ګاونډۍ له کور نه مې زنګ وهلی. نن زما زوی کور ته راغی خو هغه راجل بېرته ځان سره بوته. سمه ده ترورې سمه ده ته ما ژړه ارامه اوسه. زه مې ملګري درلېږم چې تا دلته راولي. ته هیڅ اندېښنه مه کوه. خدای دې له تاسو نه راضي اوسي. هیله کوم زوی مې پیدا کړئ. د خدای په مرستې سره پیدا کوو یې پیدا کوو یې. ارامه اوسه. ترور جانې اوس هر څه زموږ ملګرو ته په ښکاره ډول ووایه. ډېر زر به ستا زوی هم پیدا کړو. سمه ده سمه ده. خدای دې له تاسو نه راضي وي. حلیمې له خدیجې ترور سره لاړه شه. اظهارات یې واخ. سمه ده سمه ده امیر صاحب. ورځئ. څوک چې سازمان ته راغی نور نه پلار لري او نه هم مور. زموږ مور او پلار دواړه همدا سازمان دی. څوک چې د سازمان قوانین نه مني د هغوی لپاره ځانګړي قوانین لرو او دا قوانین پلي کیږي. حالا واخله دا ستا حق دی. دا کار ته خلاص کا. عایشې کو زوی مو کوم چا تخته ویلی وي بیا؟ حالا حالا